بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو مونږه چې کله فوټوشاپ سی سی انسټال کو پاغه کې مونږه د خپل یوټیوب چینل لپاره تمنیل جوړول غواړو. نو تمنیل دا ډیر اټریکټیو پکاري ځکه چې کله په ویډیو باندې خط تمنیل لګیدلې نو دغه تمنیل د خلک ګوري او د هغه تمنیل د اټریکشن نه د لازمی په دغه ویډیو باندې کلیک کوي او دغه ویډیو د ګوري نو ستا په ویډیو باندې به ویوز راځي دا به خلک ګوري ډیر زیات. نو د ټول نه چې څنګه د ویډیو په کانټینټ باندې د هغې په مندرجاتو باندې مهنت پکار دی، د هغې په ټیګز باندې، د هغې په ټایټل باندې، د هغې په ډسکرپشن باندې مهنت پکار دی. نو سره د هغې په تمنیل باندې هم ډیر زیات مهنت کول پکار دي ځکه چې تمنیل د یو شي ته د داخلېدو دغه ویډیو ته د داخلېدو دروازه ده او که دا دروازه خوبصورته وه اټریکشن په دې کې و نو دا خلک به دغه دروازه کولاوی او ستا دې ویډیو ته به رادننه کیږي. نو تمنیل به څنګه جوړو کله چې مونږ فوټوشاپ سی سی انسټال کو 2019 ورجن زما سره انسټال دی. نو زه کنټرول ان باندې نیو وینډو چې زه کولاو کما نو د مالا دلته مختلف وینډوز راکوي او په هغې کې 1280 او 720 چې کوم دا ریزولوشن دی دا بالکل د تمنیل ریزولوشن دی. که دغه نه په دې ویب کې یا دلته په فلم اینڈ ویډیوز کې چې کوم دی دا راځي 1280 720 فلم اینڈ ویډیوز ته لاړ شئ نو دلته په 1280 او په 720 ریزولوشن کې چې کوم دی دلته دغه دی دا راشي نو دا به تاله داسې یو وینډو درکړي. دا اوس تا هغه سیف ایریا ده او دا ستاره تمنیل ایریا ده. نو په دې کې چې کوم دی اوس الریډي دا یو پکچر ما راوړی دی یا چلو دا پکچر زه وړم هغې بل تمنیل دی وړم دلته ما ولګوم. اوس دا پکچر دی باندې پوره دی دی باندې خلیکل وکړه ښکلي مزدار اردو کې وکړه انګلیش کې وکړه چې څنګه پکې ته غواړې تمنیل به څنګه جوړی. دا اوس که دلته لږ نه راځي نو اول دا لږ غټ که ځان ته دې تاسو ته لږه طریقه ښیم د افیکس کې راشئ کلر ته کلر کې الریډي زما سره زیړ سلیکټ دی نو بیا زه په چې همدی ډراپ شیډو کوم دی له داسې شو او بیا آرټ ونیسئ د هغې سره یو دې نه کاپي بله وباسئ او دا ورسره ولیکئ تمنیل به څنګه جوړوي. نو دا طریقه کار دی ډېر اسان دی بس دا بیا یو طریقې سره د اخوا دېخوا کوي چې دغه ستا هغه مین اټریکشن چې کوم دی هغه په دې کې بالکل ظاهری واضحی. نو تمنیل چې کوم دی دې باندې زیات کوشش پکار دی ملګرو. کله چې هم تاسو د ویډیو لپاره تمنیل جوړوئ نو په دې باندې ډېر زیات محنت کوئ ځکه چې تمنیل دغه ویډیو ته د داخلېدو دروازه ده او کله چې دغه دروازه کې اټریکشن و نو بیا به خلک د ویډیو ته داخلېږي او ستا په ویډیو باندې ویوز راځي. محنت ضروري دی، محنت کوئ، الله مو کامیاب کا.